استانو زنګونه ولچنن ونی لپنه بس چې څنګه راورسیدم ډایرکټ لایف رااله او ووډه ولدار او کنه ساکی اکراما کری مریشته ها څنګه سیری څنګه چې ټټ ټټ ځانته ګوري تکلیف دې درته مې له څه میسج راغلم میسج ډیر مې ګوره زړه مشین شو صحیح ده مونږ غواړو چې یو شی راځي کو خبرې وکړو جانه